د پېښور او کراچۍ ترمنځ چلیدونکې د ریل ګاډي خوشحال خان خټک اکسپریس نومیږي او تیر مازیګر د نوي ډبو او نوي سہولتونو سره د خوشحال خان خټک اکسپریس پرانیسته وشوه او د دې انتظام د ریلوي محکمې لاندې کارکونکو یو پرایویټ کمپنۍ ته وسپارل شو. مخکې کم خوشحال خان خټک اکسپریس چې ریګ په چلیدو نو پاغي کې لکه د اکانومي کلاس کوچونه چې کومو لکه ډبې مونږ په پښتو کې ورته ډبه وایو پاغي کې د مسافرو د سہولت د پاره لکه برتونه چې کومو هغه به کم وو لکه په یو ډبه کې به ټوټل شپاړس یا اوولس برتونه وو. دا نوی کوچونه ماډیفای شو او په دې کې اوس په یو ډبه کې شپېته برتونه دي لکه برتنګ فیسیلیټي مونږه زیات کړو ولی سہولتونه پکې زیات شو په دې وجه او بل داغي هغه سیټونه چې کم دین واغه هم خشو نوی شو دبیم نمشوي په دې کې د کم ټایلټ او سہولت چې وو هغه هم شو پکیم پکې زیات شو او په دې کې یو ساوند سیستم چې کم دی لکه د مسافرو د سہولت د پاره چې کم سټینډ ټرین کم سټیشن راځي نو پاګه کې به کیږي. تلی مزه خو په خبرې ما نو دې حالت داسې نو ډېر ګډوډو دوړې و پکې وي او ګرمي و پکې او چټونه ډېر بیکار او اوس د دې نیو ټرین کې چټونه ډېر مزیدار شو او اے سی پکې سرویس ملو شو نه دې وجه نه دا سرویس ته خاصه سرویس او د پیښور نه موږ کراچۍ ته او ریل کې خو ما مخکې سفر کړو د لاهور او د پینډې نه او دې پیر لچ کم د ریلوی منیسټر دی هغه دا خوشحال ایکسپریس پرایویټ کو لگے دے او دیدو دا سسٹم ډیر بهترین سسٹم دی. یاد دی وی چې پاکستان کې په ریل ګاډو کې ډیر خلک سفر نه کوي او په دې وجه په پاکستان کې د ریلوی محکمه په تاوان کې روانه ده. خود ریلوی د محکمه لاندې کارکونکو د شخصي کمپنۍ مشر سید منور شاه وایي په تیرو دریو کلونو کې د ریلوی خساره کم شوې ده او د ریلګاډو د معیار ښه کولو په لړ کې دوی په سم لور روان دي.